في سو په مخ کې داسې یو سو اجمالی تر باندې صرف خاکک دم بیا خپل خبره کومه چې دا هغه تاریخ نه د ادم د ادم علیه الصلاۃ والسلام نه بیا د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه را پدې خوا په هر وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دارنګ د پیغمبرانو حمایت د نوجوانانو کړی دی ابو بکر صدیق رضی الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله ایمان راړو 38 سال عمر دی نم ځواني دا 38 کال کې سړی د خپل ځواني په زور کې 40 کال پورې د انسان په زور کې ورورو قوت راځي بیا دا غین ورسو دا زور ورو کمیږي په دې وخت کې هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرګستیا کړی دا سابق کهف واقعات چې کله مونږ اورو کله ګورو په قران مجید کې سورۃ الکهف کې نو قران کې الله تعالی فرمایي چې انهم فتیه امنوا بربهم دا نوجوانانو په خپل رب ایمان راوړو وزدناهم هدا مونږ له هدایت زیات ورکړو دا نوجوانان دي هغه بوتان چې چا مات کړو د ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام په باره کې راضي بوتان چې چا مات کړو ابراهیم علیه السلام نو دا غي په باره کې هغه خلکو ویل چې مونږ د یو پتن او د یو الګ په باره کې اورېدلې چې دا بوتان خنه یادول یعنی تاریخ چې کله سړی کلاو کی یو په دې نظر واچي نو په هر وخت کې نوجوانانو د اسلام خدمت کړی دی بوډاګان او مشران به دعاګانې کې خدمت نشي کولی دا نوجوانان به خدمت کوي نن سبا که مونږه مایوسي ده کنه دا یو په دې ټولو دنیا کې دا مایوسي ده چېره په دنیا کې د دنیا په نقشه باندې 50 اسلامي ملکونه دي 50 اسلامي ملکونه او 50 اسلامي ملکونه دا خو ډېر لوی قوت جوړېدای شي او که داسې یو بهادر او داسې یو غیرتي مشر او قائد چېرته راغی او دا دنیای لیډ کړل او دا یې په سمه لار روانه کړله او دا 50 اسلامي ملکونه دي یو بلاک جوړ کړو نو هیڅوک د دې مقابله نشي کولی د هغې باوجود ولې نن اسلام کمزوری دی ځکه چې زمونږ چې کوم نوجوان نسل دی د هغوی نه لار ورکه ده هغوی ته خپل منزل نه دی معلوم نوجوانانو په هر وخت کې او دا ټول نوجوانان مونږ ناست یو په دې خپل ژوند باندې یعنی نن په دې درس دوران کې که مونږ داسې سوچ وکړو چېره زمونږ د اوسه پورې دا کم زما 15 کال عمر دی ما په سکې تیر کړو د چا به 30 کال عمر یې سوچ وکړو چې مونږ په سکې تیر کړو بلکې د چا ګیرم سپینه شوې ده او سوچ وکړو چې ټیک د ما خپل بچی له ځمکه ما اغستې ده ما وله کور جوړ کړی دی ما وله په سعودي کې پیسې ګټلې دي ما وله په تیمرګر کې یا په پېښور کې روزګار روان کړی دی خو ما د الله د دین دپاره څه شی کړی دی د الله دین د پاره ما داسې څه کړی دي چې خالص مې د الله دین د پاره کړی دي په دې کې زما د دنیا څه لالچ هم نه و په دې کې زما د دنیا څه مفاد هم نه و او صرف د الله دین د پاره مې یو کار کړی دی شاید زمونږ سره جواب پنه پکی په دې وجبانې په نن زمانه کې هم او پخوا زمانه کې هم د نوجوان یو عظیم کردار او لوی کردار دی خو زمونږ نه دغه لار ورکه شوې ده.